السلام علیکم دل تی مرګره کې د ظلم انتها شوې ده. ډېر زیاده افسوسناک واقعه رامنځته شوې ده. هلک او جینۍ د غیرت په نوم باندې ډېر زیات بې دردۍ سره قتل شول. چا قتل کړل؟ په څه وجه یې قتل کړل؟ اخر د دوی ګناه څه وه؟ دوی اخر داسې کم کارونه کړي وو چې دوی ته دا سزا ملو شوه چې دوی ډېر په بد حال باندې قتل شول. ټول معلومات درسره په دې ویډیو کې شریکوم. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. نشان ورته خامخا وښیئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په آسانۍ سره ملاوېږي. ډېره زیاته افسوسناکه دردناکه واقعه دل تی مرګره کې رامخته شوې ده. هلک او جینۍ د غیرت په نوم باندې ډېر زیات بې دردۍ سره قتل شول. هلک او جینۍ یو بل سره ډېر زیات مینه کول. دوی کویدن کړې وه. د هغه کویدنې نه بعد چې دوی کله یو بل سره ملاقات کول غوښتل، د هغه ملاقات نه بعد دوی ډېر زیات په بد حال باندې قتل شول. دوستانو د دوی ملاقات شروع د هغه ملاقات نه بعد چې کله دوی ملاقات وشروع او دوی په ملاقات کې خبرې شروع کړې، یو بل سره نږدې کېناستل. دوستانو یو بل لاس په لاس کې ورکو. دغه جینۍ کورنۍ په دوی باندې راوختل. دوی دوانه ګیر کړل. دوستانو چې کله دوی دوانه ګیر کړل، د هغه ګیرېدو نه بعد هغوی تمانچه مشین راواغستو، په دوی باندې فایرینګ وکړو او ډېر زیات په بد حال باندې قتل کړل. دوستانو هغه الګ کورنۍ په چغو چغو باندې جاري وایي مونږه انصاف غواړو. زمونږ د دوی هېڅ ګناه نه وه. دغه جینۍ ورته رینګ کړی و. دغه جینۍ اغوښتې و چې دوی کله نه غلط کار کړی دی، نه یو بل ته شویلې دي، خالي یو بل سره ناستې و. د نکاح وخت یې دوی ټاکلی و، نکاح یې کولی شوه. خو دوستانو دغه جینۍ کور والا دومره ظالمان شول چې دوی ډېر په بد حال باندې قتل کړل. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. نشان خامخا وښیئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په آسانۍ سره ملاوېږي. وسلام.